نن به موږ مویسچر وایو او د مویسچر قسمونه به وایو. صحیح ده؟ اوس راځي چې مویسچر ووایو. چې مویسچر څه ته وایي؟ مویسچر از د tiny drops of water present in the air. په هوا کې چې د اوبو وړې وړې قطرې کمې وي هغې ته موږ مویسچر وایو. صحیح ده؟ These drops are not visible. دا drops چې کومي دا ښکاري نه، دا څاڅکي نه دي، drops نه دي، دا د اوبو دا واړه څاڅکي دا موږ په نظر نه visible نه دا موږ ته په نظر نه راځي، not visible. صحیح ده؟ when you blow on cold water ګلاس کله چې تاسو یخ ګیلاسي واغې ته تاسو وکړئ د اوبو یخ ګیلاسي پوکې ورته وکړئ، بلو ورته وکړئ. These tiny drops of water change from gaseous state into liquid state. صحیح ده؟ نو دغه وړې وړې ذرات چې کومي دا د ګیس نه څه ته بدل شي؟ لیکوډ سټیټ ته بدل شي. نو مویسچر موږ څه ته وایو؟ چې په هوا کې د اوبو وړو وړو ذرات چې په نظر نه راځي هغې ته موږ څه وایو؟ مویسچر وایو. صحیح ده؟ مویسچر فارمز ډیفرنٹ فارمز اف مویسچر. اوس د مویسچر مختلف قسمونه دي. صحیح ده؟ مختلف شکلونه. یو ته موږ وایو ډیو. ډیو څه شی د مویسچر دی؟ خو کوم قسم مویسچر دی؟ Dew is the moisture in the air that settle on plant due to cold. دا هغه قسم مویسچر دی، هغه قسم ډراپ د اوبو څاڅکي دي چې کوم ځای په بوټو باندې پرېوځي د څه د وجې؟ د یخنۍ د وجې. You may have observed that grass is wet with dew drops in the morning, especially in winter. تاسو به چېرته د سهار نه دا اندازه کړي چې دا کبل نه د سهار نه په دې باندې سي دا لامدی. دا ولې لامدی؟ دا دغه باندې چې د بر دا کم وبس پریوتی دغه ته موږ ډیو وایو. صحیح ده؟ سهار نه په ګلونو باندې په بوټو باندې چې کم وبي دې ته موږ څه وایو؟ ډیو وایو. صحیح ده؟ فوګ دویم قسم یې سره د مویسچر هغه فوګ دی، د لړه چې ورته موږ وایو. صحیح ده؟ فوګ دا هم په هوا کې واړه واړه اوبه ګرځي. صحیح ده؟ نو هغې ته موږ څه وایو؟ فوګ وایو. Fog is the droplet of water vapor suspended in the air and are much close to the ground. Fog د سیسیز دی چې دا د بو د واړه واړه ذرات په هوا کې ګرځي. صحیح ده؟ سسپند شوي ویپر دي، واټر ویپر دي، په هوا کې معلق شوي. صحیح ده؟ ځانګي ځوړند دي. دې ته موږ څه وایو؟ بیا فوګ وایو. دا به یو چې دا به ځمکې ته لنډي. صحیح ده؟ د ځمکې نه چې څه فاصله باندې د لږ بره لاړ شي نو دا بیا ورکیږي. You can often see it in winter morning. تاسو به د ژمي په سهار کې نه د لړ د ژمي په سهار کې راخوريږي. صحیح ده؟ fog reduce visibility او د fog څه چل کې reduce کمی visibility د سترګو لکه نو ته به صحیح نه څه به د تخکاری بیا نه. صحیح ده؟ دا زموږ څه visibility کمی. صحیح ده؟ لیدل کمی. په ښاریو کې چې کله د سهار د 9-10 بجو پورې پېښور کې صحیح د کله چې یخني ډېره زیاته شي نو بیا د 9-10 بجو پورې لړۍ سړی د یو ځای نه بل ځای نه نیي. صحیح ده؟ دغې ته فاګ وایي. یو فراست دی. صحیح ده؟ فراست څه ته وایي؟ نو راځي چې دا اوس وایو when weather become cold چې کله موسم ډېر زیات سخت شي یخ شي and temperature fall to the freezing point او چې کله ټمپریچر د freezing point مخکې ویل. صحیح ده؟ freezing point هغې ته وایي چې کله لیکوډ زموږ ته صحیح واورې ته ټوس ته بدلیږي، سالډ ته بدلیږي. صحیح ده؟ نو فورس سپام آن د سرفیسز. نو بیا څه چل کېږي چې کله موسم ډېر زیات یخ شي نو زموږ سره لیکوډ بیا څه ته بدلیږي شي؟ سالډ ته بدلیږي. نو کنګل نه. صحیح ده؟ واوره او کنګل دې ته بیا څه وایي؟ فراست وایي. صحیح ده؟ په هوا کې زموږ څه صحیح د اوبو ډراپلیټس وي او هغه ډراپلیټس د یخني دومره ډېره شي چې هغه ډراپلیټس څه چل وشي؟ د اوبو په ځای ډایرکټ سالډ ته بدل شي. صحیح ده؟ نو هغې ته بیا موږ فراست وایو. اوس څلورم قسم د مویسچر زموږ څه شی دی؟ سنو دی. صحیح ده؟ سنو واورې ته وایي. ښه یو خو دا کورونو فریجونو کې چې جوړېږي دې ته آیس وایي او کوم چې د اسمان نه راورېږي دې ته سنو وایي. صحیح ده؟ سنو is the frozen water falling from the sky in the form of white balls flakes. ساپولي فلیکس څه ته وایي؟ ساپولي ته وایي. صحیح ده؟ سپین وایټ بالز د سپین غونډوز کې دي ورته وایي. صحیح ده؟ فلیکس او ساپولي. نو سنو از د فروزن واټر ده. سنو اصل کې څه شی دی؟ واوره شوي اوبه دي. صحیح ده؟ واوره شوي اوبه ده چې د اسمان نه څه شی دی؟ راورېږي. دې ته موږ سنو وایو. صحیح ده؟ پنځم قسم زموږ سره رین دی. صحیح ده؟ رین is the falling of water drop. صحیح ده؟ د اوبو څاڅکي چې کله دا راورېږي نو دې ته موږ څه وایو؟ باران وایو که نه وایو؟ رین ورته وایو. from vapors condense in the upper atmosphere.
کله ځمکې نه چې لږ بره فاصله باندې موږ بره لاړ شو نو هغې ته بیا موږ اټماسفیر وایو. نو هلته څه چل وشي چې دا ورېځ کوم ده دا کنډنس شي، دا ګیس زموږ څه ته بدل شي، اوبو ته بدل شي، او هغه اوبه بیا راورېږي نو هغې ته بیا موږ څه وایو؟ رین وایو. صحیح ده؟ دا یو بل قسم دی ښه. او په دې کې موږ دا کیورډز دي. صحیح ده؟ نو موږ څه میټر وایو، لیکوډ دی، میلټینګ دی، ایواپوریشن دی، فاگ دی، آیس دی، سالډ، بوایلینګ، کنډنسیشن، واټر سایکل، فروسټ، ډیو، ګیس، ټمپریچر، فریزینګ، مویسچر او سنو. دا موږ ټول ډسکس کړل. صحیح ده؟ نیکسټ چپټر به په بل ویډیو کې ډسکس کوو. والسلام.